ده شعبان تا شعبان ولي ولكيجي شعبان مياسي كوم ده دي تا شعبان اي ولي ولكيجي اي دي تا لدي وجن شعبان ولكيجي ودي مثال باني اكثر ده دي مغو تاسي باغوانان حضرات دير خب بيجي سكلا بسر لي رازي نبي اغواني زخي كوي قدمي وي وني كا اري وني اي وزخ غندي كوي نلي غزخ نسيكم دا بيسيكم دا ميوه ورتخكاريكي خاخون ورتخكاريكي سدا وانا دمرا دكا دا بدي كنان دمرا ميوه دا ندا شعبان مياسيكم دا مولانا عبد الحق سبليكي سدا لو شعبنا اخستل سوا دا او شعب اصل كي غزخ وطيايسي لغنا خاخون وزي ندا تسمية دي مياسي پو شعبان سرات زكا غنم والاسوا سي پو دي مياس كي دي انسان پو دي اتما مياس دا شعبان دي هجري كال اتما مياس دا پو دي كي دي انسان دا غد نيكيو خاخونا سيكون دا پراخي كي لكا پو انسان دي نيكيو سيزن رازي لكا غيوونا سيزياتا ميواني سي دا غسي دا دي انسان دي نيكيو خاخونا يو لبلنا سيكون دا سرات زیادیگی نلدی وجه ناسی کونده در شعبان میاسی تا شعبان میاسی آئی پو بخاری شریف که دی حضرت عائشه رضی اللہ تعالی عنها یو حدیث نکل کرده در حضرت عائشه رضی اللہ تعالی عنها فرمائی ما رأیت رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم استکمل سیام شهر قط الا رمضان وما رأیته فی شهر اکثر من سیاما فی شعبان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی سی ما نبی علیہ السلام ما سی وادی میاست دی رمضان سی پہ احتمام باندی بے روزی نیولی پہ بلہ میاست کی میں ندلے دلائیں او بیا بسی نبی علیہ السلام زیادی روزی نیولی اغسی کم دا دی شعبان پہ میاست کی بے نبی علیہ السلام زیادی روزی نیولی قدر منو دامی تردید رتا ہوئی لی سی دی شعبان میاست دمرا معظم میاستا لکم در توی دا دسی یو مثال بتا سی تا در کم قادی مگو تا سی یو ونایی پا کور کی یو دی میوی ونایی بیا سی کم دا یغت سی کم دا مگا انزکا پستا کو یغت سی کم دا کسما کسم سر واچو پی غبان دی کسما کسم سپری دوایان استعمال کو بیا سی کلا دی دی اغا دی میوی کول وقت راسی بیا سی کم دا دیر حشاش و بشاش میوو کی او دیر که چانگی و خاکو نو کی نا دا دی شعبان میا سکم دا پا دی که انسان لکاغلو ونی سر سخواری کوی انسان لدی خپل زان سر دا سخواری و کی پا روزو باندی پا نوافلو باندی پا ذکر و اسکار باندی پا تلاوت باندی زکا دا سکم دا لدغ میا سینا دا سکم دا ابتدا اخلی او لدی میا سینا سکم دا دا خاکو نا سکم دا غوڑی گی لدی میا سینا پا دا باندی اغا زخی دی می او دا دی میاستی دی فضیلت پا بارکی دا ہم را غلی سی حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتا سی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل سی دا شعبان میاستی کم دا دا دی رجب او دی رمضان منزنی میاستا او دی دی لفضیلت ناسی کم دا خلق دیر غافل دی حالان کی پا دی میاست کسی کم دا دی انسانانو عملونا پروردگار تا پیش کی گی نلحاظا لدی وجنا زد اغوالم سی دی ما دی هر ورزی عمل سی اللہ تا پیش سی اغا پر روزه کی پیش سی لکه یو انسان روزنی ولی دی ورزی دی شعبان پر میاز کی او اللہ رب العزت تا سکونده پیش کی گی نسکونده پر دی سر دی پہرس کی پر سر دی پرچه کی پر عمالو کی دلی کلی سی دا انسان نن روزه دار دا دی ما کدر منو پر دی میاز کی زیاد کوشش پر دی بندی وکی سی پر دی میاز کی زیادی زیادی انسان روزی ونی سی یو خود سکونده دا وجه دوم سکونده تربیت دی رمضان دا پر دی که تربیت دی رمضان دا مانا سی مگو تاسی لکا غیو ٹریننگ سی کهو یو تربیت کهو بیا سکونده یو ورزش شروع کهو پا غا ورزش که سکونده اول سکونده لس منوٹا پینزل لس منوٹا مگو تاسی ورزش کهو غا ورزش سکونده خپل معیار خپل اندازه دو گنتی و دری گنتی خماو تا غا سکونده پریکٹس خوندی ورتا کهو نا پا دی میاس شعبان که سکم دا انسان دا روزو سر زان عادت کی کالا پاک چاہتا طاقت ورکڑی دو دری پا مخبانی که نی یو روزو نیول یو پا کی خورا لیا سکم دا پا دی میاس که زیادی روزو نیول زکسی ورس تا دی رمضان روزی را روانی بیا انسان دی کم دا دی غبی پارا اغای تربیت پیدا کلی پا دی میاس کی ندانن بسی یو مسئلہ بیگم گتا مخترالا یو چایو مقتدی پختنا دا رچ وکڑا سی مولی صدیسی و حدیث چارا تاویلی سی دی شعبان پا
پدې اخیری لسو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پنځه لسو کې نبی علیہ السلام ویلي چې تاسو روزي منیسئ. واقعي دا حدیث د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت ابو هريره رضی الله عنه حدیث ده چې ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلي اذا بقي نصف من الشعبان فلا تصوموا. ترمذی شریف یې څلور پنځه سم حدیث ده. نبی علیہ السلام فرمایي چې کله د شعبان پنځه لس ورځې اخیری پاتې سي نو تاسو روزي منیسئ. نو علماو د دې په مطلب کې دا لیکلي دي چې دا ممانعت د ایغو خلکو لپاره داسې الوجود نه کمزوري وي ځکه هغه د بیا د شعبان د پنځلسم نه وروسته نورې روزې نه نیسي. له دې وجې نه چې د رمضان روزي خو به ده باندې فرض دي، دا خو نفل روزې دي. اوس که دی دلته نور مورته کمزوره سي بیا به هغه د رمضان د روزې نیولو طاقت په دې کې پاتې نه سي. نن کمزوري انسان لپاره د مریض انسان لپاره د شعبان د پنځلسو نه چې کوم ده بیا وروسته دی سا وکړي. او دا دی هر شاله لپاره دا حکم نه د علماي چې نه چاته الله پاک طاقت ورکړی ځوان ده با استعداد ده الله پاک چې کوم د ځواني ورکړی ده هغه لپاره دا ممانعات نه ده. نو چې کوم د ځینې خلک چې کوم د حدیث عام راواخلي بیا چې کوم د دې ته نه ګوري چې آیا په دې کې د علماو اقوال څه شی دي. بس دا حدیث نه ماته چا د امام مقتدي وویل چې د جمعې په مانځه کې هغه مولوي صاحب چیرې بیان کړو. نو اوس باید چې له دې سره دا تفصیل هم باید له غوندې وسي چې دا د چا لپاره ده. علماو د دې په تشریح کې لیکلي چې دا د هغه چا لپاره ده چې هغه کمزوری وي چې کوم د دې بدن په لحاظ سره یا مریض وي هغه د شعبان له پنځلس ورځو وروسته نورې روزې نه نیسي. نبی علیه الصلاۃ والسلام دا عادت مبارک وسي په ټوله میاشت شعبان کې به نبی علیه الصلاۃ والسلام روزې نیولې. یا عام البیت چې کوم و دغه پنځلسم دیارلسم څوارلسم پنځلسم چې کوم د شعبان د خو نبی علیه الصلوۃ والسلام عامې نیولې چې کوم د عام البیت نه وروسته به هم نبی علیه السلام روزي نیولې. نو دا حدیث د حضرت ابو هریره رضی الله عنه سره راغلی ده. دا دی په دې کې علماو حکمت دا ښودلی چې هغه خلک چې کمزوري وي او یا چې کوم دا په دې کې علماو هغه ښځې نصاب کړي دي چې کومه ښځه خپل اولاد ته شیدې ورکوي کومه ښځه خپل اولاد ته پی ورکوي هغه دین سکوم د شعبان له پنځلسم نه وروسته سکوم د روزې نه نیسي ځکه چې دلته خو یو د اولاد وږی کېږي یو هغه د فرض روزي دي هغه خواسم په انسان باندې لازم دي چې څه هغه د موږ تاسې په اصطلاح څه انرژي ورته واخلي پنځلس ورځې د سکوم د شعبان روزي وخوري چې د رمضان لپاره بیا تیاری ونیسي. نه دا حدیث شریف په دې شان باندې راغلی ده. د مقدرمانو د دې میاشتې د شعبان چې کوم د ډېر فضایل په حدیثو کې راغلي دي دا په دې وخت مختصر وخت کې د موږ تاسې لپاره راغونډول ناممکنه خبره ده. حضرت عائشه رضی الله عنها نه یو حدیث شریف راغلی ده په مشکات شریف په ترمذی شریف کې هغه یې فقط رسول الله صلی الله علیه وسلم لیله هغه یې چې ورځ نبی علیه الصلاة والسلام خپل جی د نبی علیه الصلاة والسلام کې مې لاس ووی نبی علیه السلام په خپل بستره مبارکه کې نو فخرجت نو دا یې چې زه د باندې پسې راووتلم فاذا هو فی البقیع ان نبی علیه الصلاة والسلام په جنة البقیع کې و. جنة البقیع ده په مدینه منوره کې یو ډېر مشهور قبرستان ده د نبی علیه الصلاة والسلام هلته و. فقال اکنت تخافین ان یخیف الله علیک. نو حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی علیه الصلاة والسلام چې زه ولیدلم نبی علیه الصلاة والسلام سم له لاسه دا راته ویلي چې آیا عائشې ته په دې باندې ډارېږي چې دا د تا مېړه له تا سره خیانت کوي یعنی تا په ما پسې سره ووتې نه تا به اوس دا ویلي چې یاره چېرې به نبی علیه الصلاة والسلام د بلې بیبي کوټې ته تللی وي. فقلت دا ورته یې چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ظننت انک اتیت بعض النسائک ای ما یا رسول الله ما هم دغه ګمان کوو چې ته به د کومې د بلې بیبي کوټې ته تللی. فقال ان النبي عليه الصلاه والسلام رات افرم ان الله تبارك وتعالى ينزل ليله النصف من الشعبان. حضرت عائشه رضي الله عنها فرمائين سي النبي عليه الصلاه والسلام رات افرم سي دي شعبان په نصف کې دي شعبان په نیمای کې چې کوم د الله رب العزت د دنیا اسمان ته نزول کوي الى السماء الدنيا فيغفر لاكثر من عدد شعر غنم الكلب. نو دا یې چې نبی علیه الصلاة والسلام راته وفرمیل دا یو بني کلب چې کومه دا یو قبیله وه په مدینه منوره کې دوی چې کوم دا ډېر مالدار وو مالدار دا مالداري به یې د غواوو د وزو د میږو د دغو شیانو کوله. نو نبی علیه السلام وفرمیل چې په دغه شپه باندې چې کوم د ما د امت دومره امتیان الله رب العزت دومره بندگان بخي لکه د بنو کلب د قبیلې په میږو باندې چې څومره ویښتان ولاړ دي په دې ورځ باندې په دې شپه باندې چې کوم د الله پاک دومره انسانانو ته بخښنه کوي. د دې مزت مونږ دا یوه ډېره معظمه مکرمه میاشت په موږ تاسې باندې راغلې ده. دا د استقبال د رمضان میاشت چې کوم د دې ته ویل کېږي چې په دې میاشت کې انسان استقبال کوي د رمضان هغه عظیمه میاشت
سیم مخکی به انشالله که موږ تاسو ته الله رب العزت توفیق راکړو په هغه باندې چې کوم بیا په خپل وخت کې خبر وکړو چې د رمضان میاشت چې کوم دغه عظیمه میاشت چې نبی رسول الله فرمایي چې په دې میاشت کې د چا بښنه ونیسي هغه انسان دې هلاک سي تباه دې سي برباد دې سي هغه انسان چې په رمضان کې د چا بښنه ونیسي نو دا میاشت شعبان چې کوم دا استقبال د رمضان ده نو په دې کې موږ تاسو ته تیاری ورته وکړو په دې کې چې کوم دا موږ تاسو په ذهني لحاظ سره ورته برابر شو په دې میاشت کې چې کوم د قرآن د تلاوت د نفلونو د ذکر او د اذکار د روزونی ولو داسې کوم د ټول تربیت په دې شعبان په میاشت کې ورته واخلو بیا په رمضان کې د موږ تاسو لپاره د یو کول سکوم ده ډېر اسانه وي.